په پخوانۍ قبایلي ضلعه کورمه کې د تیرو شپږو ورځو راهیسې د مختلفو قومونو ترمنځ تودې جګړې روانې دي. دغه جګړې په وړومبي سر کې د ځمکو په سر باندې شروع شوې وې، خو اوس هغې مسلکي رنګ اخیستی دی. وایس اف امریکا ډیوه ته د سرکاري هسپتالونو نه ترلاسه شوي معلوماتو مطابق په دغه جګړو کې اوسه پورې 1.5 کسان مړه شوي دي او 80 پورې ژوبل دي. د اسپتال زرایی وایي چې په دې کې اوس هم 1.5 کسان چې دی هغه اسپتال کې داخل دي او نور ته رخصتي ورکړی شوې ده. نن پېښور پریس کلب ته د کورمې ضلعې شيعه او سنی علمای کرام راغلي، مشران راغلي دي. د ډیوه سره په دې اړه باندې خبرې اترې کړي دي. مور یا سات نه مطالبه کوو چې دا جنگ بندي چې هر شپې 20-25 کسانو زندګۍ ختم کوي خوري دا د پکور د فوري طور باندې بند کړل شي او ور سره د حکومت د روډونه کلاو کړل شي. ضلع کرم کې د ادویاتو کمای دی، د اجناس خوراک کمای دی، هلته کې آمد و رفت کې مسایل دي. خلک چې تا مختلفو ملکونو کې دي د هغوی وزې خرابیږي، خلک چې کوم دي سټوډنټس دي د هغوی سبقونه خرابیږي. نو دی وجنه مو گزارش دا کوو چې فوري د روډونو تحفظ دا ویر کې ویلې دا د ریاست ذمہ داری ده. او چې د کوم خلک هلته کې ذمہ دار ناستی چا سره جنگ جوړ دی شپې ورځې وخت شو په کار دی هغه د ټول معطل کړل شي، هغوی خلاف د په کار دی چې انکوایري وکړل شي. نن تقریبا شپږمه ورځ دی چل د کومه جاري جګړه او شخړه ده، هغه مسلسل روز نه بلې ورځ ته زیاتیږي او هغې کې اضافه کیږي اور دوارو طرف نه مزید چکم اموات یغه کی د مزید اضافه کیږي اور امن جرګه بار بار راضی خوغه نه کومه کیږي، هغه مطلب الته کی څه رول پکې نشته ده اور بکی ریاستی درې چکم دي ذمہ دار درې ټوله خاموش دي. صدر پینځه ځای کی د ابو شیره کی او په پیواړ کی پالیزو کی او په دغه کی بلشخیلو کی ډنډر کلی کی دې کی د زمکو تنازی دي. د دې سره د کمیشن فیصله راغلی دي. د کمیشن دا فیصله کبل فرص پبلک لیش تو خو یو سړی به د کمیشن خلاف کمیشن ته درخواست ورکوي کنه. اوس مسلې کلیوالې مسلې دي، د ځمکې مسلې دي، خو دا جومات او امامبرګا ته ځي. که کمیشن فیصله حکومت واوري نو دا فیصلې به د جومات او د امامبرګا نه کمیشن ته لاړ شي. دې نه به دا مذهبي رنګ وځي. د مذهب په نوم باندې تنازعات ډېرې زیاتې پلیتي او خونړې وي. افسوس مقام دا دی څو ایمو په لکه کې پرچینور کې برګیډ شته دی، د ایف سی کمانډډ شته دی او د پولیس ډی پی او شته دی او دومره لوی لا لشکر به وجود شپې ورځې کېږي لارې باندې مکمل د پټرول ضرورت او سکولونه باندې کلیجونه باندې هر څه باندې تعلیمي سرګرمیا بالکل مکمل خاتم شوي دي. نو نور خو بېله پرېزه چې وګمړي شي آیا د ایمو تعلیمي څه کومو نقصان کېږي او دا څومره غټ نقصان دی؟ دغه ته څوک سوچ نه کوي شپې ورځې کېږي لا قانونیت او بالکل ته به دا محسوسه کړي چې دلته ګورنمنټ شته نه دی. تقریبا شپږم ورځ دی سکول شو کا کالجونه دی هسپتالونه دی هر څه بند دی. اول ته د دې جنگ کې تقریبا 50 نه سوا کسان زخمی شوی دی او ډیر په بد حالات کې هلته هسپتالونه کې پرتی دی او هغه د پاره د علاج هیڅ بندوبست نشته. کوم ګورلته فیسیلیټی هم کمی دی او هغه د راوتلو د پاره هیڅ بندوبست نشته دی. ولی هلته روډونو کې مختلف شرپسند عناصر ولاړ دی او هغه د پاره لار بندي او هغه بهر نه راپرېږدوي. د کورمې ضلعې د شخړې هوارولو لپاره څو ورځې وړاندې د صوبایي حکومت لخوا یو مذاکراتي کمیټي هم جوړه کړې شوې ده چې مشري د کوارډ ډیویژن کمشنر کوي. خو د خبري غونډې پر مهال د کورمې علماي کرامو او مشرانو په دغه کمیټې باندې سخت ټکونه وکړل او وی ویل چې دغه کمیټې هغه رول ونه لوبولو کم چې پکارو. وایي چې د شپږو ورځو راسي دغه جنگ روان دی، درنې اسلحې پکې کارول کیږي، خو صوبایي حکومت او ضلعي انتظامیه اوسه پورې ناکامه ده چې دغه جنگ ته د پای ټکی کیږدي. عثمان خان، وایس اف امریکا، ډیوه، پېښور.